څه 400 واغه سینې موږ ته پته ده چې تاسو څه غواړئ خو مشران ناست دي بریتو کې مې ونښلي سختې په عذاب یمه یار ستا میخه کې نه دی دا مجیبه شی دی دغه یو شعر درته د چاوامه که دې سر راګرم نه شوي بیا حقیقت ته چې ساړي دغه ټول ځوانانو ته ډالۍ چې ګیله ګیله مانه مانه ختمه شي زمونږ درمنځه فاصله ختمه شي او مړه یوه کوکه دې څه راکړي ما نه دوه واخلې چې کیسه ختمه شي نه طالب صاحب وایي خو اجمل منصور وایي چې خاموشي ټیک ته صدقه ده خو غوبل پکار دی په موده پس د جانان شپه ده مس مې پل پکار دی دا او دیره ده ځوانان دي ټیک ته مشران هم شته خو دا خو د شعرونو پروګرام دی دوی به واوا کوي سیټی به وایي دغه په دغې باندې هم خفه یم دا کم ځوانان چې دغلته کې ناست دي سلفې ورېږي انګار صاحب دي له پکار و چې یو ترپال یې دوی لپاره لګولی وې خو زما په خیال دی دا سوچ کړو چې شاعران به راځي او له ساته تنه به دلته کې ناست دي خو نه دا د سوشل میډیا دور دی او نن سبا یو د علي شامور خلک ګوري او یو دا شاعران خلک ګوري دغه څو خپل شعرونه وامه شمشیر باچا ناست دی او درمان هم ناست دی خو زه لږ داسې پرېغونته کې یم ډېر بخښنې سره اکثر د ملګرو سره ټوکې ټکالې کوم بیا رانه خپل شعرونه هم ګډوډي خو دغه یو وړوکی نظم دی چې زما احساس به درته هله وشي چې زما کلي زما چم ته راشي زما کوڅې ته راشي او بیا دروازې ته راشي ما ته زنځیر ووخي څوک رابخر شي ډله ته ترې پوښتنه وکړې چې صاحب شته او که نه درته دا ووایي ډېر په ژړا ووایي خو پخوا مړ شوی نو زما احساس به درته هله وشي اوې دې کپرۍ کې مې مازغه نه دي دا ښه نه دي دې کپرۍ کې مې مازغه نه دي دا ښه نه دي یو بل ستا دا مړه مړه کتېده نه دي دا ښه نه دي د غټو سترګو نه دې زار شمه دا ډېرې ښې دي خو بس پکې دا تور رانجه نه دي دا ښه نه دي مونږ په ځمکه باندې یو بل مړه د دې څه وکوي ستاسو سپوږمۍ ته ختېده نه دي دا ښه نه دي او دا شعر د استادانو نه ډېر په بخښنه باندې چې ښکلې باچا کې او بدرنګ له ښه سزا ورکوي استاد جي دا سبق ښودنې دي دا ښه نه دي او هغسې نه موږ ته پته ده چې تاسو څه غواړئ خو مشران ناست دي ښکلې باچا کې او بدرنګ له ښه سزا ورکوي استاد جي دا سبق ښودنې دي دا ښه نه دي هغه سینې اوس قسم دی بدل شوی ډېر صاحبه اوس درته کاته نه دي دا ښه نه دي اوهو هغې ته ملامته شومه اوهو هغې ته ملامته شومه خوشي کوټې ته ملامته شومه څه په نشه او څه مې په چی شوګیر کړه رانغلې شپې ته ملامته شومه ما چې د بل شي خودکشي به کوم خو د سین چپې ته ملامته شومه صاحبه یو حال کې مې هیر نه شولې بس نشې ته ملامته شومه دغه یو سړی نه دی دا انور خیال ته ډالی چې دغه یو سړی نه دی دا مجیبه شی دی او بل مې دا زړګی نه دی دا مجیبه شی دی بریتو کې مې ونښلي سختې په عذاب یمه یار ستا میخه کې نه دی دا مجیبه شی دی او دا د عشقانو دپاره چې نه وي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي نه وي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ستا د کوڅې سپی نه دی دا مجیبه شی دی نه وي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ستا د کوڅې سپی نه دی دا مجیبه شی دی او پلار جدا د زویه کی رور جدا د خوره کی پوله او پټې نه دی دا مجیبه شی دی او سای پکې ډوبه ده مړ بشي صاحب پکې سای پکې ډوبه ده مړ بشي صاحب پکې خار او بل پردی نه دی دا مجیبه شی دی اوس خو برمله اسکم زخر راکه بیا اسکم او ستا مخ نه حیا راځي ستا نه لږ پناه اسکم رند او مولا نه ګورم
بس خو په هر چا اسکم واوره پکې ماچوه زه تاوده شوریا اسکم نه کوم توبه تېنه زه صاحب بیا اسکم او واوره پکې ماچوه زه تاوده شوریا اسکم نه کوم توبه تېنه زه صاحب بیا اسکم سیبا څه چرسو سیبا څه خوب او څه ګولو خراب کړم سیبا زه رنګ په رنګ نشو خراب کړم چې تا پسې شم که د دو منم زه ګډو وډو نظریو خراب کړم او چرس خو منم چې ملنګي نشه ده خو زه شرابو او زه پیالو خراب کړم اوې د خوب ګولی در سره شته او که نه شراب پیالی در سره شته او که نه ښکلي به ستا شي خو خبره واوره جیب کې روپۍ در سره شته او که نه شعرونه ډالی چې زه درته نارې وخمه یا کاکا ته مې یواز اورې او که نه کاکا ما او د جانان منځ کې خبره ده ته مینه د خدای دپاره زه کاکا زه تې منې کېږم نه په یو صورت هسې درته وایم چې ښه کاکا ستړي ستړي ژوند کې مې قرار نشته راکه نن د بنګو یو پیاله کاکا یاد می شي صاحبه چې وړوکی وم تا به ګرځولم په اوږه کاکا اوس ډېره مهرباني باچا صاحب وایي دا چې مرور ګرځې تو ګرځوم قسم دی که رضا مې کړي او دا ځلې که خپله خواله رانغلي زه به غټ ډلی مه که رضا مې کړي دغه څو شعرونه چې عمر لا په دار زندگی تیره شوه ستا په انتظار زندگی تیره شوه یو ورځ خوشحالي مې پکې ونه کړه ویره او په ناتار زندگی تیره شوه ستاسو چم ته تللی او راغلی یم ټوله په یو لار زندگی تیره شوه نن ورته چا بیا هور لګولی دی های په چینار زندگی تیره شوه نه راتلی او نه راځي نو مه راځه ستا په صاحب یار زندگی تیره شوه دی مولا چې په منبر خبرې وکړي اوري ټولې د شر خبرې وکړي بنیادي خطبه چې کوم ځای کې په کار وه ګور هلته یې سر خبرې وکړي ته ما ولوله په خپله داسې نیمه تا ته چا زما په سر خبرې وکړي او دا دننه خلک چا په مونږ خبر کو یاره ما تا خو به هر خبرې وکړي دا صاحب دی چې د اوس هم احترام کوي ورته ستاسو ټول ټبر خبرې وکړي او څه بلا شور دی د ښارونو منځ کې مونږ لیوني شو د ګلونو منځ کې مولا الله دې د نڅا وباسي د دقه ډېرو کتابونو منځ کې ډېره خو دغه څو شعرونه صدر صاحب ته ډالۍ کومه چې زه چاته دوا چاته خیرې کوم او ځم د خپلو ارمانونو جنازې کوم او ځم زما هسې عادت دی که نږدې کور کې څوک نشته سلام د دغې بندې دروازې کوم او ځم سحر وختي چې پاسم ړومبی مور سره ورشم زارر وستواب د دې کعبې کوم او ځم دغه څو شعرونه نوي شعرونه دي درمان ته دې ډالۍ وي چې خپل زړګی مې سر ته خیجولی دی او یاد مې د چا غر ته خیجولی دی حج عمره کوي کلک مسلمانی خو حق دې د خور چرته خیجولی دی حج عمره کوي کلک مسلمانی خو حق دې د خور چرته خیجولی دی امن غوښته دغه تبلیغ کو نن د دار سر ته خیجولی دی دوار ورځې کوڅو کې وظیفې غوښتې نن موږ منبر ته خیجولی دی او دغه څو شعرونه نور چې په سر د دار ولاړ یم په انتظار ولاړ یم او سترګې راواړوه ښه اوکه غوزار ولاړ یم ته لکه وختلی او زه لکه لار ولاړ یم صاحبه راشه که نه درته بیمار ولاړ یم ډېره مننه